حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فسنت خوشی او سختی و کوم خوشی کوم نه خوشا دا الله په کتاب دا الله په قران باندې دا اهل سنت والجماعت په عقیده باندې دا خپل نبی امیر المؤمنین حضرت علامه هبت الله اخندزاده صاحب سره بیعت کوو زموږ د ټولو بیعت دی.